ستاسترگی خماری ستاشون دیاناری ستازل پی خماران تنده دی مداری ستاوریزی کابله بان قندهاری پزنه دی تور خال پزنه دی تور خال کوی سوکی داری جانان شده بلچا احتاج آزاری. السلام علیکم گرانو کتونکو د خپل کوربه نگارلم له طرفه د مینې او خلوص نه ډک سلامونه منظور کئ. ګرانو کتونکو هریچن ټي وي وړاندې کوي ستاسو دپاره پروګرام نوې سحر. په دغه پروګرام کې مونږ د خپل ادبي ملګرو سره میلاویږو، د هغوی سره خبرې اترې هم کوو، د هغوی نه غزل نیم هم اورو. هم په دغه سلسله کې نن مونږ راغلي یو د ضلعه ملکنډ له سیمې سره تعلق لرونکي یو زلمی شاعر، یو نوموړی شاعر تاج رحمان تاج صاحب خواله. تیر ځل هم مونږ داوی مارکه کړې وه، خو ډیر ګڼ شمیر ملګرو زمونږ نه غوښتنه کړې وه، هغوی زمونږ نه فرمایش کړی و. بار بار به هغوی مونږ ته کالس کوو، مونږ ته به کمنټس کول چې تاج رحمان تاج صاحب له یو ځل بیا لاړ شي، د هغوی سره یو مارکه بله هم وکړي. د هغوی په دغه درنه مینه باندې نن مونږ راغلي یو د تاج رحمان تاج صاحب خواله. د انتظار ګړۍ به ختمې کړو او مخامخ به شو د هغوی سره. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاج رحمان صاحب ژوند مو څنګه تیریږي؟ ژوند خو ډیر ښکلی روان دی. دانش صاحب یوه خبره چې دا وخت روان دی او زه ولاړ یم، ژوند رانه په تیریدو دی او مونږ ولاړ یو بس تماشا کوو. البته ښه روان دی، د الله پاک فضل دی، ښکلی تیریږي. الحمدلله زندگی مو ښه تیریږي، ډیر ښه خبره ده. تاج رحمان صاحب څرنګه چې ما وویل چې ستاسو سره مخکې هم زمونږ مارکه شوې وه، ګڼ شمیر ملګرو به مونږ ته بار بار کال هم کوو، مونږ ته به کمنټس هم کول، میسج به هم کوو چې تاج رحمان صاحب له تاسو یو ځل بیا لاړ شي. تاسو چې کوم کلامونه مونږ سره شریک کړي وو، کوم خوندور کلامونه وو، هغه چې کوم دي زمونږ مینهوالو ډیر زیات خوښ کړي وو، ډیر داد یې درکړی وو تاسو له هم. په هغه مینه باندې یو ځل مونږ بیا راغلي یو، نو خپلو مینهوالو ته به څه ډالۍ کوې؟ اول خو د ټولو نه مخکې د ټولو یوه نړۍ مننه، څومره چې زمونږ کتونکي دي، زمونږ مینوال دي، هغوی ته زما طرفه سلامونه او نیکی هیلې، او ډیر زیات مننه کوم چې زمونږ د غمات ګډ شعرونه دوی خوښ کړل، کوم چې مونږ د پښتو ادب دپاره منډې وخو. نو تاسو د شعر غوښتنه وکړه چې هغوی ته به څه ډالۍ کوئ، نو یو څو شعرونه به ته وایو، هغوی به اوري. د ټولو نه مخکې وقیته ده نگار لمبای چې د لیوانو پشان می بیا قطار قطار کړي شګي، د لیوانو پشان می بیا قطار قطار کړي شګي، بس ځان لناس ته مس وخت پورې مشمار کړي شګي. مننه زما د قومي غړې دل سترګې پټې کړي نن، زما د قومي غړې دل سترګې پټې کړي نن، سمره په چلو په هنري ورګزار کړي شګي. ډیر مننه دغه شان دی او غزل یو سوشور نه نور چې د خپل نظر غشي زما د زړه نه پار وباسه، په زړه مې ووله دلبره ما د کار وباسه. د خپل نظر غشي زما د زړه نه پار وباسه، په زړه مې ووله دلبره ما د کار وباسه. سترګې دې ډکې ډکې تورې کړه په تورو رنجو، بهر راوزه بلا زړونو نه زار وباسه. چې ستا پخپو کې مې ساوخی چې قرار به شما، په مړ وجود باندې مې خیر دی بیا له خار وباسا. زه پې د خپلې سرې نازکې شونډې نورې سرې کوم، ای زما تاجا ما له رس له سوره نار وباسا. ډېره مننه. یو څو نوي شعرونه چې غزل دی چې مینهوال ته ډالۍ وي، چې خمار خمار کاته کوه گزار زما په زړه کوه، خمار خمار کاته کوه گزار زما په زړه کوه، تور کاڼی چې وویني ځان لته رانجه کوه. مننه. خمار خمار کاته کوه گزار زما په زړه کوه، تور کاڼی چې وویني ځان لته رانجه کوه. ډیره غریبي مې ده ډیره گزاره کوه، ډیره غریبي مې ده ډیره گزاره کوه، دې بیروزګارۍ کې زار یاره سنا سکوه، دې بیروزګارۍ کې زار یاره سنا سکوه، سیب په ممبر باندې د اور د قصې مکوه. مننه. سیب په ممبر باندې د اور د قصې مکوه، خپل منزل نستون نشي خیر دې ځا دمه کوه. مننه. خپل منزل نستون نشي خیر دې ځا دمه کوه، زه به یا قربان وایم ته راته ټپه کوه. مننه. زه به یا قربان وایم ترا ته ټپکوا،
ستاسو غنم شته دی بس ځان لته وړه کوا بد حال هو زمونږ دی مونږ له هم حصہ کوا مننه ستاسو غنم شته دی بس ځان لته وړه کوا بد حال هو زمونږ دی مونږ له هم حصہ کوا که څوک در سره بد کوي ته ور سره ښه کوا مننه که څوک در سره بد کوي ته ور سره ښه کوا تور لباس ته ډیر خوند کوي خو سپینه لوپټه کوه مننه تور لباس ته ډیر خوند کوي خو سپینه لوپټه کوه زه ځان له لږ سا ګورم تاجا ته واښه کوه مننه ډیر ښه جی ډیر زړه پورې کلام مو راسره شریک کړه ډیر ښکلی او ډیر ښایسته لفظونه مو راغونډ کړي وو کتونکو راغلي وو د تاج رحمان تاج صاحب خواله چې یو زلمی لیکوال دی او ډیر معیاري لیکل کوي ستاسو په فرمایش باندې راغلی وو بالکل ستاسو په فرمایش باندې به تاسو ته کلامونه هم وړاندې کوي د یو کلام فرمایش به تینه بل هم کوو نو څنګه مو خوښه ده تاج صاحب اولی نو انشاءالله تاسو راغلی دی دپارې د پښتو د ادب دپاره منډې وښئ نو مینهوال ته به څو شعرونه یو کلام نور هم انشاءالله ډلی کوو یو څو شعرونه دي چې که زمونږ چم کې څوک شراب نسکي نو دا وجه ده که زمونږ چم کې څوک شراب نسکي نو دا وجه ده دلته کې هر ښکلی د سترګو نه خمار وباسي دا چې په مخ کې مخکې ځي پروسته ګوري راته دا چې په مخ کې مخکې ځي پروسته ګوري راته مطلب یې څه دی خو زما زړه نه ازار وباسي مننه یو کلام به دغه سره هم شریک کو چې سمنم سنمنم سمنم سنمنم بس زه د خپل زړه منم ته منې که نه منې زه د مولانا منم مننه سمنم سنمنم بس زه د خپل زړه منم ته منې که نه منې زه د مولانا منم ماته کافر مه وایا صیب زه هر څه منم مننه ماته کافر مه وایا صیب زه هر څه منم سترګې دي لیندې منم غشی دی باڼه منم مننه سترګې دی لیندې منم غشی دی باڼه منم مړاوې سترګې ښکلې کړې مړه بس رانجه منم مننه مړاوې سترګې ښکلې کړې مړه بس رانجه منم تاج ستا شیرونه ټول سم خواږه خواږه منم تاج ستا شیرونه ټول سم خواږه خواږه منم او جهان مننه تاج صاحب ډېر ښکلي او ډېر زړه پورې کلامونه مو راسره شریک کړل تاج صاحب اوس پر شو هغه فرمایش لا کوم چې زمونږ د هریچند ټي وي خاص او سپیشل طور باندې کړی دی یعنی ستاسو ترنم چې کوم دی زمونږ په چینل باندې ډېر زیات چلیدلې دي زمونږ کتونکو ډېر زیات خوښ کړی دی مونږ خپله باندې هم ستاسو ترنم ډېر زیات خوښ دی نو فرمایش په مونږ هم کوو د هریچند ټي وي کتونکي هم کوي چې په ترنم کې تاسو مونږ ته څه ووایې دغه فرمایش به راته پوره کوئ نگار بھائی ډېر مننه ضرور انشاء الله وې دا کوربه چې کمی کنه وې دا میلمار خبره منی تا سوای موږ بوایو د ټول نمک به زه تا ته یو دوه شعر ډالۍ کوم واجد بھائی ته ځان له یو دوه شعر ډالۍ کوم واجد بھائی ته ډالۍ چې ګورا ستالی دولر مې څومره خواري وکړله ګورا ستالی دولر مې څومره خواري وکړله ځان له مې دعا د هر جمعات په قاری وکړله ورشه ورته وایا جنازه یې را روانه ده ورشه ورته وایا جنازه را روانه ده مړ شو تا پرون د هغه زړه زاری وکړله نور چې ورته ونه ګورې کلکه اراده وکړه خوږ زړه مې بېګا سترګو ته ډېره زاری وکړله خپل دې نه کړم تا خو زه په نیمه لار کې پرېښودم ما سره دې مینه په خدای بازاری وکړله تا چې ډېره سخته دې زما د پاره تېره کړه ما د پاره تا وظیفه شپه ورځ جاري وکړله او صرف یو دوه شعر نگار بهوي تاغې نه پس به ترنم کې یو کلام دوی ته وړاندې کوم او فرمایش یې کړی دی نو یو قطعه تاسو ته یې ډالۍ چې عشقه دا دې کوم ډګر ته راوستم عشقه دا دې کوم ډګر ته راوستم چرته تلمه دا دې چرته راوستم عشقه دا دې کوم ډګر ته راوستم چرته تلمه دا دې چرته راوستم زه د محبت نه انکاری وم زه د محبت نه انکاری وم مړه مات بنگړي ګدر ته راوستم ډېر مننه ترنم کې به یسو شیرونه ته ویم چې د ژوند د هر سازا نه خبره لیونه
د ژوند د هر سازا نه بر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د ژوند د هر سازا نه بر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه ستا د جفا تور رنگ ورلا زلل دنیا تور کړو زلل دنیا تور کړو ستا د جفا تور رنگ ورلا زلل دنیا تور کړو زلل دنیا تور کړو پچغو جاړي دانګي دلوي غره لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د ژوند د هر سازا نه خبر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د سر سیالی مکوي بلشان محبت کړي بلشان محبت کړي د سر سیالی مکوي بلشان محبت کړي بلشان محبت کړي تیر دې پجاناند مالو سر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د ژوند د هر سازا نه خبر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه اوکړه خوږ نظر ورته چی زړه یې ټکور واخلي زړه یې ټکور واخلي اوکړه خوږ نظر ورته چی زړه یې ټکور واخلي زړه یې ټکور واخلي تر سو پوری بناسوي سر ببر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د ژوند د هر سازا نه خبر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه تا جن پوهیږم چې کم طرف تلاړو کم طرف تلاړو تا جن پوهیږم چې کم طرف تلاړو کم طرف تلاړو یکدم پنا شو د نظر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر لیونه د ژوند د هر سازا نه خبر لیونه بس لاړو نه پوهیږي په خبر لیونه په خبر ډیر مننه یو جهان مننه کوم تاج صاحب تاسو چې تاسو موږ سره په ترنم کې زموږ د مینوالو هغه فرمایش مو پوره کړو او دا کلام مو را سره شریک کړلو تاج صاحب د هریچن ټی وی کتونکو ته خپل مینوالو ته بس میسج ورکوي ډیر مننه نگار اورورا سمرم چې کتونکو دي زموږ مینوال دي او د هریچن ټی وی مینوال دي ټول ته دغه یو پیغام لرم چې د ژوند ډیر مختصر دي مینه وکړئ مینه وشیندې د نفرت چې څومره بوټي دغه د جرل نه وباسي پر ورولې سره ژوند کوي او بس چې څومره مدنه کېدی شي بل انسان سره ښه کوي ته نفرت چې کم د توخم د خپل ځل نه به وباسي او ورسره ورسره چې کم زمنګ د ارونه نگار علم به یو واجد به د پښتو د ادب لپاره څومره منډه وخی څومره ستړي کوي یقینا چې په دې دور کې چې څومره مطلب یو بیزی دور دی یو مصروفه دور دی په دې کې دوی چې کم دی دا وخت ستړي دی د پښتو د ادب لپاره نو د دوی دا چینل چې دا سره سبسکرایب کړئ ځکه چې په دې چینل باندې به تاسو ته د علاقې هغه پټې هیرې راښکاره کیږي پټې خزانه چې ورته موږ وایو ځکه چې زه اکثر ګورم نو هغه ناشنا ناشنا کسان موږ ولیدل چې هغه بالکل د سوشل میډیا نه لرې او د کمال خاوندان دي د کمال د شیرونو خاوندان دي نو درې ارچن ټی وی سبسکرایب کولو دا زه یو عرض لرم او بالکل دا مه هیروي او هر ویډیو چې کوم دا په مینه سره ګوري او شیر کوي هم ډیره مننه
یو جهان مننه مکو تاج صاحب چې خپل مینوالو ته د هریچن ټی وی کتونکو ته مو د مینې او د محبت دغه پیغام ورکړلو. یو جهان مننه د واجد علي صاحب هم چې د ایو 55 سره زم پروګرام نوې سحر چلیږي. ان شاء الله بل نوې پروګرام کې بعد یو نوې ملګری سره بیا موږ ملاویږو. تر هغه دمه پورې خپل قرباني ګرلم او کیمرمن تحسین الله تور کې اجازه چرته کې هم یې خاد آباد او بریالي اوسېدل. الله پامان.